اول به ته د بونیر په حق له یو نظم ویم بیا به ته نور شعرونه وایم خوښ هم ده بونیر ګل د نمیر یو دیوال ترېنه د غرونو را چاپیر دی یو دیوال ترېنه د غرونو را چاپیر دی کنډولی دی د ډوډۍ د ګل په څیر دی دین پښتو انسانیت ترېنه راساسي دین پښتو انسانیت ترېنه راساسي دا زما د پښتونخوا فخر بونیر دی او پښتانه دي غیرتیان دي میړني دي پښتانه دي غیرتیان دي میړني دي هر یو تن یې لکه باز دی لکه شیر دی د شین سترګو د تور سترګو نظر مات دی د شین سترګو د تور سترګو نظر مات دی نظر پاڼه بوټی کله رانه هیر دی او یو ځانګړی غوندې شی دی بل ځای نشته ایکو کمه کالکه یو ځانګړی غوندې شی دی بل ځای نشته زرغون کړی پکې خدای ګل د نمیر دی او کړاکړ دی که کلیل دی که جعفر دی کړاکړ دی که کلیل دی که جعفر دی د مابڼ او د علم حسن برسیر دی او ملندری او امبیلې ته مې سلوټ دی ملندری او امبیلې ته مې سلوټ دی چې مغول او فرنګی پکې راګیر دی مننه او په خلوص کې ګدیزي دی بې مثاله په خلوص کې ګدیزي دی بې مثاله په ښایست کې چغرزی له ټولو تیر دی او په خلوص کې ګدیزي دی بې مثاله په ښایست کې چغرزی له ټولو تیر دی او د خدای فضل دی چې کاڼي یې خرڅېږي د خدای فضل دی چې کاڼي یې خرڅېږي برکت د باباګانو پکې ډیر دی او امازو او سالارزو ته مې سلام دی امازو او سالارزو ته مې سلام دی اباسین د یوسف زوی خواته تیر دی یو دیوال ترېنه د غرونو را چاپیر دی کنډولی دی د ډوډۍ د ګل په څیر دی دین پښتو انسانیت ترېنه راساسي دا زما د پښتونخوا فخر بونیر دی اوس دته د غزل یو څو شعرونه وایم مننه ډېره مننه زما د زړه او ستا د اننګو رنګونه یو دي زما د زړه او ستا د اننګو رنګونه یو دي ته ګوره د ګلاب او د لمبو رنګونه یو دي او ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي او دا دواړه مننه جي ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي او دا دواړه رور او خور دي د یوې څانګې ګلونه دا دواړه رور او خور دي د یوې څانګې ګلونه دا ځکه د اسلام او د پښتو رنګونه یو دي مننه او یو شعر دی ځوانانو خاص کر واورئ پیچوکې خو پېژنئ که نه جنکۍ چې ویښتو کې اچوي څوک ورته پرانده وایي څوک ورته پیوی وایي پیچوکې نه کمسۍ شته نه شمله نه ګیره برید پیچوکې نه کمسۍ شته نه شمله نه ګیره برید دا څه وشو د پیغلو او زلمو رنګونه یو دي پیچوکې نه کمسۍ شته نه شمله نه ګیره برید دا څه وشو د پیغلو او زلمو رنګونه یو دي او زما د وطن خلک یې تمیز کولی نشي زما د وطن خلک یې تمیز کولی نشي د ځینو رهبرانو او د غلو رنګونه یو دي